وی چې ما د سیرت په درسونو کې او په عامو درسونو کې یو څو واقعې واورېدې خو پوه پې نه شوم ظاهره کې په دغه کیسو کې تعارض دی او ټکراو دی. هغه کیسې دا دي، یوه قصه د هغه زنانه چې هغه المخزومیه چې غلا یې کړې وه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغې باندې حد قایمول غوښتل، نو اسامه بن زید رضی الله عنهما د سپارش دپاره راغلی و. دا قصه مونږ یو څو ورځې مخکې بیان کړې وه. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی په دې خبره ډېر غصه شو، دی وی که چېرته فاطمه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم لور غلا وکړي نو د هغې نه به لاس پرې کوو. نو یو دا قصه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حرس کو او حریص و په دې باندې چې دا حد کم چې دا الله دی چې دا قایم شي. نو یل طرف بل طرف ته بیا دا قصه ده د معز رضی الله عنه چې هغه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغی او په خپله ده وی چې ما زینا کړې ده، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم څو پیرې د هغه نه تپوس کو بلکې کوشش د واپس کولو یې کو. دغه شان قصه د بلمشتي د غامیدي قبیلې هغه زنانه چې راغلې وه او یا رسول الله زما په خېټه ماشوم دی ما زینا کړې ده، پیغمبر صلی الله علیه وسلم واپس کوله او بیا راله او بیا لاړه او بیا راله. نو سوال وز دا دی دی رور چې دغه زنانه ده چې غلا کړې وه د دې په باره کې سپارش قبول نه شو او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په هغې حد قایم کو. نو د دې معز دا قصه یا دا بله زنانه چې زینه یې کړې ده دوی ته ولې دا گنجایش دی چې دوی دې پکې واپس شي؟ او وی مونږ دا خبر بیا په هغه درس کې واورېده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم معز ته یا دغه غامیدي قبیلې والا زنانه ته یعنی دا خبره دې دپاره کوله چې دا واپس شي او بس حد پې قایم نه شي. نو څه فرق دی په دې قیسو کې؟ او دا ډېر ښکلی سوال دی. دا د هغه انسان په زړه کې راځي چې هغه حرسناکي د دین د زده کولو، هسې سړی چې صرف بدني یي او زړه چې دی په بل ځای کې هغه په دې خبره نه رسي. حالانکه دا واقعي تاسو ټولې اورېدلي او ستاسو ذهن ته هم دا سوچ نه دی راغلی چې ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه زنانه په باره کې په سپارش باندې دومره غصه شو چې هغې غلا کړې وه او لاس یې ته پرې کړو، او دې دوو کیسو کې ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوی واپس کوي؟ ګناه خو دوی هم کړې ده، حد خو به دوی هم قایمول غواړي. نو دی وایي چې ظاهره کې یعنی زه په دې واقعاتو پوه نه شوم، ظاهره کې ټکراو د ده په دماغو کې راځي. قرآن او حدیث کې چېرته هم ټکراو نه وي، دا قانون یاد کوي. قرآن او حدیث کې اشکال نشتی، انما الاشکال فی افهامنا، اشکال زمونږ په پوهه کې دی، زمونږ په ذهن کې راځي. قرآن او حدیث کې اشکال نشتی، نه قرآن او حدیث د یو بل سره ټکراو خوري او نه قرآن په خپله کې د یو بل سره ټکراو خوري او نه حدیثونه د یو بل سره ټکراو خوري چې صحیح حدیثونه و. دې سیم کې دی چې سندن کمزور حدیث او د صحیح حدیث خلاف یا که جدا مسله، جواب د دې مسئلې غوږوته کېدی. په دې واقعاتو کې دا دوه قسمه واقعې چې دي، چې یو ځای کې حد قایمېږي ډایرک او بل ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنی کوشش کوي چې بس زه واپس شه او په ځان پټه دوا شه. دې کې هېڅ تعارض او هېڅ ټکراو نشته. اولنۍ قصه د معز رضی الله عنه صحیح قصه ده، په صحیح بخاری صحیح مسلم کې ده. یاد کړئ دا خبره، معز په خپله راغلی دی او اقرار یې کړی دی چې په ما باندې حد قایم کا، گواهان پې نشتی. معز رضی الله عنه په خپله راغلی دی چې یا رسول الله په ما حد قایم کا او گواهان پې نشتی. لکه ابو هریره رضی الله عنه روایت چې ده بای کې دی، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې دا معز رضی الله عنه راغی و هو فی المسجد او په جمعات کې و. نو آواز یې ورته وکړو، یا رسول الله انی زنیتو، یا رسول الله ما زنا کړې ده.
خپل وی ګورو ما زنا کړی دا فاعرض عنه النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخواړه نو دې هغه بل طرف ته ورغی کم طرف ته چې مخاړه ولې وی یا رسول الله انی زنیت ما زنا کړی دا داسې مؤمنانو ګوره د مؤمن نه غلطي کیږي ګناه کیږي د ګناهونو نه پاک صرف پیغمبران دي خو مؤمن هغه مؤمن دی اوچت چې د ګناه نه بد بیا پښیمانه شي او په څه طریقه غواړي چې دا ګناه اوس د دې دا بوج ختم شي نو وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بیا مخ واړو څو پیرې د اقرار وکړو دوه پیرې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته بیا مخ واړو د بیا وی یا رسول الله انی زنیت ما زنا کړی درې پیرې بیا په څلورم پیرې بیا وی یا رسول الله انی زنیت څلور ګواهین یې په ځان باندې وکړي گواہی چی کئی سلور گواہی نہیں بزائیں اکڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رو گوختے ہوئے ابی کا جنون لیونے ہونے ویلہ یا رسول اللہ لیونے نے مخر اگرہ مٹ وعدہ دیشتی ویاو نعم یا رسول اللہ وعدہ میمشتی قال اذهبو فرجمو بس بیا بوزی رجمی کر بوتو رجمی کو امام بخاری پر روایت کو سردہ الفاظ دی عبداللہ ابن عباس وی جی کلم معز رضی اللہ عنہ را گئے او دیوی چی ما زنا کردی دا او پا ما حد قائم کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیلہ علکا قبلتا تب صرف کل کردی او غمستا او نغرتا یاسی نظر بدی پا چولی پا زنانا باندی وینانا یا رسول اللہ خصی زنا می کردی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بوزی و پدہ حد قائم کی غامیدی قبیلے والا زنانے چرا گلے وا اگر آلو یا رسول اللہ زنا میں کڑی را او دلیل پی غڑ دلیل پی داوالا چی بخیٹ میں بچے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتوی زی چی کالا دا ماشون پیدا شو بیا راش کدا لارا لارا حق بیا را را دا سی اچت مومنان تی بیا را لا وی رسول اللہ ماشون پیدا شویده ویزی چی کل دی پخپل خوراک شروع کی او مور پیو تا زورت نداری بیارا شی دو کال بعد بیارا لی اگا ماشون وصل اللہ اسکی و اگا سر روڑی و ویده دی رسول اللہ روڑی مخلی پیغمبر صلی اللہ امرو کو ویرا جمعی که بیا پیغمبر صلی اللہ ویدی دیسی توبو ویستی ده کپا دی مدینی والا تقسیم که دی ده پارا کافی ده دی دوان واقعو که بنیادی مسئلہ سے دا پخپل اقرار کی دا خبر نوٹ کی خواہ دی دوانو مسئلو کی دا دا چی دوی پخپل اقرار کی او قانونیات کی دا مسئلہ اکثر ملگری اول پی روری دا برکتی دا علم پا مجالیسو کی دا ناستی آگا حد چی آگا ثابت شی پا اقرار سرا یعنی مجرم پخپل ہوئی چی او ما دا کر کردے دے نو حاکم لندی پکار چی دے پا حد قیمولو کی تادیو کی بلکہ علماوی مستحب دا دی چی دے دیسی سا خبر دتاو کی چی دے دی خپل اقرار نا وپشی فا ان اثر را کدے بیام اقرار کی نو بیام پی حد قیمی کی یو مسئلہ واقعہ دا بنو مخزوم قبیلی آگا مخزومی زنانے چی واپا صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا عائشہ رضی اللہ عنہ وی چی دائیو زنانو دی غلا کردی و قریشو سر دی دیر لوی غمو ولی وزر غم مخوری زخزو مخزومی دا خو معمولی خاندان والے دا بس یو بسر مشوری شروع کردی من یکلمو فیها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوک با خبرو کی یہ رہی اریوی موخونی شکو ہے نو بازو دوی چی ومن یشتریو علیہ الا اسامت بن زید اسامت بن زید کولی چی بس زخونی شکو ہے حب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیدے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر خوخت اگر چی ورگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تشفع فی حد من حدود اللہ تسپارشون دا اللہ پا حدود کی کہ او بیا پاسی دو خدبے اکڑا وی پخانیم دا دی دلیس تباشیو اذا سرق فیهم الشریف ترکو
وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد كما خوريز او درون سړي بغلاو کړه ناغه به پری خو دغه کمزوري بغلاو کړه باغه به حد قائم کو دي درسه پوخاني تباشي وي و ايم الله بالله مې قسم که زما د لور فاطمه غلاو کې دي لاس پری کو و دي چې دی واقع ته ګوري دي چې دا حد په دی باندې چې ثابت شوی دی د دې زنانه په اعتراف سره نه دی ثابت شوی بلکه په بعض روایتونو کې دیسم راځي چې دی انکار کړی دی چې ما غلا نه دی کړی او بیا هغه مال چې لټون وکړی شو نو هغه د دې په کور کې میلاو شو هغه مال چې کله لټون وکړی شو او چې دا چې منکره وه هغه کوم ځای کې میلاو شو دې په کور کې میلاو شو نو فرق سره دواړو قصو کې هلته اقرار دی اقرار دی پخپل چې ما دا کار کړی دلته گواهان دی او ثابته شوی پیم ده چې دی غلا کړی ده او هغه تی منکره ده دا فرق دی په دواړو واقعو کې اصول یاد کوي دا د دین په اهم اصولو کې یو مسله دا ده چې دا حدود چې څومره دي که نه ده الله چې کومې سزاګانې مقرر کړي دي د خلکو په منځ کې پکار دی چې دا یو بل ته معاف کړي د خلکو په منځ کې پکار دی چې یو بل ته معاف کړي لکه اوس یو سړی دی تا نه غلا وکړه بیا یو سړی دی غلا وکړه او په دومره نصاب کې او داسې طریقې سره چې په دا حد قایمېدی شي دا خبره ده ته معاف کول پکار دي او ده ته ویل پکار دي چې دا کار نور پرېږده دا مشهور طریقه ده دا نه چې ډایریک به زه یو محکمه کې به شکایت کې او حکومت ته به خبره رسي او حاکم ته به خبره رسي او له راشي حد قایم کړي او له راشي سړي زنا کړی راشي سړي غلا کړی ده او راشي دی کړی دی نه نه داسې به نه کوي په دې دلیل دی امام ابو داود دا حدیث راوړی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي تعافو الحدود فيما بینکم په خپل منځ کې دا حدود څه کوي معافي کوي پرده پرې واچوي فما بلغني من حد فقد وجب او كما تخبر ورسيدا نبي حد قائم والواجب دي وري شي حاكم تخبر ورسيدا بيا خبر سشوا بيا هو لازم شو خداغين مخكي كخبل منسكي بدي پردوا چوليشي خصوصا چې دا سړی دي سي چې دي ګناه کې معروف نه دی بس غلطي تي شوی دا او دې ته ویلی شي چې بیا دا کار به نه کوې او دې توبه وباسي او په ده پرده واچولی شي دی کې هېڅ حرج نشته هغه مجرم جدا دی چې د هغه دا کار ده او دی طریقه ده او فساد یې خور کړی په ځمکه کې د هغه مسله جدا ده نو که څوک دا وایي چې دې زنانې چې غلا کړې ده په هغې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سفارش نه قبلو او په دې نورو دوو قصو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یعنې هغوی ته داسې خبرې کوي چې دی ترې خپل اقرار نه واپشي فرق سره نو فرق دا دی چې هغوی اقرار پخپله کړی دی او دلته څه دي ګواهان دي او خبره پرې ثابته شوې ده او دا چې منکره وه ورسېدی پوس که نه والله اعلم.